بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې کوم کار دی موږ سره چې کوم موږ سالو کوو یا مطلب دغه لپاره بټه کې ولیکم ایوالویټ کوو چې شی ډیفرنٹ فنکشن په چې شي کې په میټلیب کې اوس دلته ما دا ولیکلو خو دا اصل کې ما په چې شي کې د چې کومې موږ سره د موډولس اپریټر دی دغه نه بعد مو ولیکلو نو اټ مینز دا صرف ما د میسج دپاره ولیکلو از ا کمنټ مو ولیکلو. اوس د کمنټ کې بیا ځان دپاره یو فنکشن لیکم. فار ایگزامپل ما سره یو فنکشن دی اف اف ایکس از ایکول ټو زه جنرلایز دا چې شی ملته لیکلی یا نه بل لیکم ایکس کیوب پلس ایکس سکویر فار ایگزامپل ماینس 2x ماینس 2 ټایم ایکس دا ما سره یو ایکسپریشن دی. زه غواړم چې د ایکس په ډیفرنٹ ویلیو باندې مولا د شی راکړي ډیفرنٹ سکیلر کوانټیټي راکړي دلته پسې فار ایگزامپل ماینس 2 ما کړلو. اوس دا مې ما سره چې شی دا هم کمنټس ته کار نه کوي. اوس دا ځان ته مې ولیکلو چې ما ته پته لګي چې زه څه شی کوم. زه به ویریبل ولیکم. فار ایگزامپل ما اف ولیکلو ایکول مو ولیکلو دغه نه بعد به ولیکم ان لاین نه بعد دا کمپلیټ ایکسپریشن به زه ولیکم. زه به ولیکم ایکس کیو اصل کې دا ایکس کیوب دی ایکس کیوب پلس که ماینس کا دا ضروری نه ما سره ایکس سکویر شولو ماینس څه شی دی 2 ټایم ایکس مطلب دا چې دلته د ایکس سره په منځ کې کوفیشنټ کې یو ویلیوم ده ماینس 2. اوس دا ما سره چې شو دا د کمپلیټ چې کوم ایکسپریشن دی ما ولیکلو دغه نه زه فنکشن جوړوم. دا فنکشن به ډیپینډنټ وي په دغه کې به څه داسې ویلیو وي چې په باندې به ډیپینډ کي ویلیو به په سنګل کوډ کې زه دلته ولیکم. دغه ته موږ یو ډیپینډنټ ویلیو نو دا ایکس یې موږ سره ډیپینډنټ انټر مکړلو چې انټر مکړو نو په دغه اف کې ما سره څه وشولو یو انلاین فنکشن سٹور شو. دغه اف نه څه جوړ کړلو دغه ویریبل نه فنکشن جوړ کړلو واغه فنکشن چې شی ایکس کیوب پلس ایکس سکویر ماینس 2x او ورسره چې شی ماینس 2. اوس زه غواړم چې زه په ډیفرنٹ ویلیو د ایکس باندې فار ایگزامپل دلته به زه بیا ولیکم چې لیټس چې دا ایکس ته دی ما سره 2 ده 3 ده 4 ده ډیفرنٹ ویلیو وي. زه به په ایکس کې په دغه اف کې دا ویلیو ورکم چې 2 ورکم نو ما سره چې راغلو 6 راغلو. فار ایگزامپل که دلته زه 3 کم نو په 3 باندې دا شولو. فار ایگزامپل دلته زه چې کم ماینس 2 کم په ماینس 2 باندې ماینس 2 راغلو نو په ډیفرنٹ ویلیو د ایکس باندې مولا یو سنگل سکیلر کوانټیټي راکوي او دا به هلته لر کوي چې کله دا فنکشن وي چې فنکشن نه وي په ایکسپریشن کې ته دا نشي چینج کولی ځکه چې ته چې یو ویلیو چینج کوې په فنکشن کې نو دلته ما چې وکړو په فنکشن کې ما که تاسو خیال وکړو الریډي تاسو دومره لږ ډېر پروګرامینګ ویلی چې موږ یو چې فنکشن به یو نامه وي پیرنتیسز لیست کې به وي چې ویلیو به ریټرن کوي نو دا مو ما خبرې دي. دا چې شی دا یو فنکشن دی چې په پیرنتیسز کې دغه مطابق چې د موږ څرنګه ډیفاین کړی دی یو ویلیو اخلي او دا فنکشن یو نامه لري فنکشن چې څه نامه ولا ته ورکې خو یو مینینګ فل نامه به ورکې موږ ولا اف ورکړی او چې کله د خپل پروسس ختم کی څه شی به ریټرن کوي یا به نه ریټرن کوي دا یې ریټرن کوي موږ له شی یو نومیریک سکیلر کوانټیټي ریټرن کوي. نو دا یو فنکشن شولو. فار ایگزامپل دغه نه بعد موږ یو فنکشن ویلو چې موږ سره ایریا د څه شي ولا د یو سکویر شیپ یا د ریکټنګولر شیپ ولا دا برابر لینث او د څه شي د ویډ په برابر دلته به زه شی وکم دا لینث کاما ویډ. اوس زه غواړم چې زه دلته دا فنکشن ډیفاین کم لینث ملټیپلای بای ویډ مطلب دا چې د یو سکویر یا دلته به ولیکم فار ایگزامپل ما سره د سکویر دپاره او د ریکټنګل دپاره کله چې دا دواړه ما سره برابر وي نو هغه ایریا به د څه شي وي د سکویر وي کله چې دغه ډیفرنٹ وي نو به ما سره د ریکټنګل وي. دا زه اوس غواړم چې زه کلکولیټ کم نو دغه نه زه چې شی جوړوم دغه نه زه یو فنکشن جوړوم په میټلیب کې ډیفاین کوم نو زه به دغه ویریبل نه مینینګ فل نامه ورکم ایریا ځکه چې زه پکې ایریا کلکولیټ کم د څه شي نه کلکولیټ کم د یو فنکشن هغه فنکشن کوم یو دی انلاین فنکشن دی. اوس په انلاین فنکشن کې به څه ویلیوز به وي مطلب څه ایکسپریشن به وي ایکسپریشن یې موږ سره دلته چې لینث ټایم ډبلیو چې دغه نه څه راسي دغه نه موږ سره ایریا را درومي د څه شي راسي د یو شیپ راسي او دا شیپ ډیپینډنټ دی ایریا په یو ویلیو نه راسي بلکې دا د دواړو ویلیو په بیس باندې راسي. نو زه به څه وکړم دا ډیپینډنټ ویریبل مې دواړه ولیکل نو دا تاسو کتای شو دغه نه فنکشن جوړ کړلو. اوس په دغه فنکشن کې چې زه څه ویلیو ال او ډبلیو ولا ورکم نو دا به ما سره د دغه شیپ لپاره څه شی راوباسي ایریا راوباسي. فار ایگزامپل دلته به زه کمنټس کې ولیکم چې لیټس چې کومه ایریا دی ما سره دغه چې کوم ال دی دا په پیله کې ما څه واستو 2 مو واستو بیا ما 3 کړلو بیا ما 4 کړلو او چې دا کوم ویټ ته دا ما فار ایگزامپل پیله 2 کړو دا من 3 کړو بیا ما 4 کړلو انټر مکړلو یا ډیفرنٹ ټیم ورکاله شي ریورس کې 4 3 اوس یا تا بل کما وا. اوس فار ایگزامپل دلته ما سره چې ایریا یو فنکشن دی
زه پکې دا 1 ورکم او دا بل پکې څه ورکم 2 پکې ورکم انټر مکړلو نو مال څه راکړلو دغه ایریا راکړه دغه شیپ والا دا فنکشن به زه بیا څه کوم دا مې 3 کړلو اوس دا ایریګولر شیپ ته مطلب دا چې دا د ریکټنګل ایریا ده کله چې دواړه ویلیو سیم وي اب مو سره د سکوير ایریا وي کله چې دواړه ډیفرنٹ وي نو به مو سره څه شی به ریکټنګل اوس دا مو سره د څه شی د ریکټنګولر شیپ ته پوره مطلب په بازي کې بلنس زیات دي په بازي کې به ویډ زیات وي نو چې څه شی یو کا برابر وي فور ایگزامپل دلته مو څه ولیکلو ما ولیکلو چې ایریا و دا مو 2 2 کړلو یا مو 4 4 کړلو انټر مکړلو نو دلته مو سره څه راغلو دا سکوير شیپ object لپاره مو سره ایریا راغله خو دغه بعد مونږ یو بل فنکشن وکړو د والیوم لپاره اوس والیوم مونږ ته پته ده چې په څه شی باندې ډیپند کی دا په درې ویلیو باندې لینث فور ایگزامپل ویډ او هایټ د څه شي اصل کې دا د کیوبیک شیپ ولوي د کیوبیک شیپ د پوره کله تاسو معلومونه والیوم کیلکولیټ کیږي اوس دا موږ سره ډیپند کی په څه شي باندې په دغه درې وړو ویلی اوس د غواړم چې ما سره دا ډیفاین شي په میټلیب کې زه به یو مینینګفل نامه ولیکم فور ایگزامپل ما ولیکله وی او ال مطلب والیوم دلته به زه چې کوم زه به ولیکم ان لاین نه بعد به په سنگل کوډ کې دغه چې کوم ویریبل په کوم شکل کې د ایکسپریشن دی په ایکوال په رائټ ساید باندې نو ما سره چې ال ملټیپلای بای ډبلیو ملټیپلای بای ایچ دغه نه بعد اوس دا به ما سره د ریزلټ چې راسي دا په سو ویلیو باندې ډیپندنټ په دغه درې واړو باندې نو زه به ال ولیکم بیا به ډبلیو ولیکم بیا به چې کوم بیا به ایچ ولیکم دا مو سره دا چې کوم ان لاین فنکشن دی د پیرامیټر کمپلیټ شولو انټر مکړلو دا مو سره ډیفاین شو از ا فنکشن وذ 3 پیرامیټر یا ډیپندنٹ ویلیوز اوس د والیوم کې چې زه څه شی ورکم فور ایگزامپل 2 3 4 دا مو کې ورکړلو ډیفرنٹ سایز د لینث د ویډ تو د هایټ دا انټر مکړلو مولای شی راکړو مولای والیوم راکړلو په ډیفرنٹ ویلیو د لینث په هایټ په ویډ باندې فور ایگزامپل زه ولا چې کوم زه ولا سیم ورکم دلته هم 2 کړلو مطلب داسې یو شیپ چې کیوبیک ته خو په نیچر کې د سکوير غوندې فیچر لري چې کوم لینث هایټ او ویډ برابر انټر مکړلو چې شی وکړو دا د والیوم راکړلو نو کدا وګورئ چې ته مثال په تور باندې والیوم کیلکولیټ کړي نو په دا طریقه باندې بل اگزامپل مونږ چې وکړو د سرکمفرنس والا اوس سرکمفرنس مونږ سره د یو سرکولر شیپ والا کیلکولیټ کیږي فارمولا یې چې فور ایگزامپل که سرکمفرنس وکړو دا مونږ سره په آر باندې ځکه چې په ریډیوس باندې ډیپند ده فارمولا دا 2 ټایم پای ملټیپلای بای آر یا 2 ټایم پای ټایم آر دا موږ سره فارمولا ده اوس دا لیکل په دغه کې فور ایگزامپل دلته ما ولیکله لږ مې ایبریویټډ کړلو سرکم و دلته به زه چې ولیکم زه به ولیکم ان لاین نه بعد به ایکسپریشن ولیکم 2 ټایم پای اوس دلته که خیال وکړو پای د پوره خو مونږ ویلیو انټر نه کړله خو د پای د پوره کومه ویلیو دا پری ډیفاین ده په میټلیب کې 22/7 یا 3.1415 اوس دلته ډیپندنٹ ویریبل صرف څه موږ سره د پای اصل کې کانسټنټ دی دلته ډیپندنٹ پای هم دی خو پای کانسټنټ دی نه چینج کیږي او دا کانسټنټ خو الریډي کانسټنټ دی نو موږ سره چې په کوم کې چینج راتلای شي نو موږ به کیا از ا ډیپندنګ ویریبل ورکو ارم ورکو انټرم کړلو نو دا چې کړو د سرکمفرنس چې کوم ویلیو دا ډیپندنٹ ته په ار باندې مطلب چې ار لزه ویلیو ورکم ولا به سرکمفرنس راکړي دلته فور ایگزامپل ما په دغه کې څه ولیکلو ما د فنکشن نامه ولیکله سرکم او دلته ما څه کړو دلته ما ورکړو 3 په 3 باندې ما له څه راکړو ما له یو سرکمفرنس راکړو یو سرکل والا فور ایگزامپل دلته ما کړلو 4.4 دا تاسو سره هر قسم هم کې دی شي چې کوم قسم ویلیو ورکې نو دا به توله شیر کوي او موږ مطابق سرکمفرنس په لر کوي دا چې سم وکړل او دا تاسو مختلف قسم خیا فنکشن مونږ په لاس کې د چشي ولا ولیکلو trigonometry ولا ولیکلو فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو ټي یا بدلته کمنټس کې ارتوال ولیکم فور ایگزامپل یو trigonometric فنکشن دی چې به ډیپند کی په سویلیوز باندې په چشي باندې ډیپند کی په وای او په ایکس باندې هغه فنکشن دی چې چشي برابر دی sin of x plus exp e پاور y دا مو سره یو فنکشن دی دا به زه په میټلیب کې څرنګه لیکم دا لپاره فور ایگزامپل ټي ار آی ما ولیکلو دا ویریبل دی چې دا فنکشن پکې زه از ا سمبولیک فنکشن اچوم زه به ولیکم دلته ان لاین نه بعد به زه څه ولیکم زه به په سنگل کوډ کې ولیکم sin x بیا به ولیکم پلس اوس د ای لپاره موږ سره الریډي ډیفاین یو ویلیو شته ای ایکس پی دا ایکسپوننټ لپاره استعمالیږي او دا به څه شي دا به وای شي سنگل کوډ کې به باندې کوم اوس دا ډیپند کی ناٹ اونلی x دا په وای باندې ډیپند کی نو زه به x y دواړه ولیکم
انټر به کوم چې انټر مکړلو نو ما سره څه شی جوړ شو یو ټو ویلیو ډیپندنت یا ټو ډیپندنت ویریبل باندې یو ټریګنومټریک فنکشن جوړ شولو یا مکس فنکشن جوړ شولو فار ایگزامپل ټي ار آی دلته مو 2 3 کړلو مطلب کا ساين 2 پلس ایکسپوننت وای چې دا مو سره 3 دی نو دا نه بد سره اوس انټر مکړلو تاسو کتای شو مولای شي او سکیلر په ډیفرنٹ ویلیو د ایکس وای باندې به دا مکس فنکشن چې کوم کې ټریګنومټریک هم دی ایکسپوننشل فنکشن هم دی دغه په ترو باندې به مولای او سکیلر کوانټیټي راکړي نو په دا طریقه باندې موږ مختلف فنکشن سیګنیچر دا ډیفاین کولای شو چې کوم قسم فنکشن هم تاسو وخو اپ کې ډیفاین کیږي او تاسو کړای شو په دغه کې ګوره موږ سره په دغه کې یو بل فائدہ هم ده که فار ایگزامپل په نیکست کلاس کې به زه تاسو ته وخم تاسو سره مختلف قسم دوا ایکویشن مونږ یو چې دا پروف کا چې لیفت ساید د رائټ ساید برابر دی نو ا لیفت ساید او رائټ ساید مونږ چې څنګه کیلکولیټ کوو دلته تاسو وکړو نورمالي اول خو لیفت ساید بم از ا فنکشن ته واخلي رائټ ساید بم از ا فنکشن واخلي او که خیال وکړو ډیر مختلفي خصوصا په ټریګنومټري فنکشن کې په لیفت ساید باندې چې شی وي مکمل ډیفرنٹ وي د رائټ ساید نه په لیکلو کې خو ویلیو مونږ یو چې سیم وي تو تیانو باندې مونږ هم راټکړي چې سیم دي دلته به تاسو وکړو دواړه ډیفاین کړئ از ا فنکشن په خپل کچا انسټال کړلو ځون ته 9 10 ولا کتاب کولاو کو او سٹارټ په واخلو نو دا به تاسو له ډیره مزایر کی چې کله په خپل باندې کار شروع کو ما مین مسله څه شي چې یو فنکشن به لیکي سرنګي فنکشن لیکلو به دا طریقه ده و لیکلو بیا اول لیفت اصل کې چې کله دا فنکشن ته لیکي زه به څه شي کوم نو فنکشن ایکوال پر لیفت او پر رائټ ساید باندې مو سره دوه ایکسپریشن دي لیفت هند ساید ویریبل جوړوا ال ایچ اس لیفت هند ساید دا چې کوم فنکشن ته ډیکلیئر کې دغه اساین کوا بیا دا بل فنکشن چې کوم دی دا ډیکلیئر کوي از رائټ هند ساید ویریبل بیا په لیفت هند ساید کې دغه به فنکشن جوړ شوی چې دا کومې ویلیو ورکړي په دغه کې ته ویلیو واچوا نیومریک ویلیو ټول به یو کانسټنټ سیم ویلیو واچوا به پر رائټ هند ساید کې اوما ویلیو چې کومه ته په لیفت کې اچالي ا کې واچوا بالکل به تاسو سره بچ شي روسي د دوړو ریزلټ چې کوم سکیلر ریزلټ وي دا به سره سیم روسي اکه ټریګنومټریک وي اکه ایکسپوننشل وي اکه لوګریتمیک وي اکه هایپربولیک وي که پیرابولیک وي که ټریګنومټریک وي چې کوم قسم فنکشن وي او تاسو سره پروف وي او پروف ته پوره باول ته شي کې به از ا ډیکلیئر کې از ا فنکشن از ا سمبولیک فنکشن نو هغه لپاره موږ سره دا استعماليږي مطلب دا چې دا ډیفرنٹ ایکسپریشن چې موږ سمبولیکلی په میټلیب کې ریپرزینټ کوو از ا فنکشن دا ډیر وایډ سکریپ وایډ سپریډ موږ سره اپلیکیشن دی ګوره ټریګنومټري دغه نه علاوه ګور انټیګریشن به انټیګریشن کې موږ سره ملټي انټیګریشن هم پوسیبل دی سنگل انټیګریشن هم پوسیبل دی یا پکې پارشل انټیګریشن یا مطلب پر ډیرایویټیو کې بیا موږ سره ملټي ډیرایویټیو سنگل ډیرایویټیو بیا پارشل ډیرایویټیو بیا ډیرایویټیو ایټ ا پوینټ هم پکې موږ سره پوسیبل ده ډیرایویټیو ایټ ا پوینټ هم ویلی دا پکې خدای موږ سره کله چې ډیرایویټیو واخلې نو نه تاسو سره یو ایکسپریشن راځي نو که ته وغواړې چې ته اوس په دغه کې په د ډیفرنٹ چې کوم ویلیوز دي پکې مطلب د ویریبل دي د ډیپندنت په د کوم انټیګریشن یا د ډیرایویشن نه په د ډیرایویشن نه پاس چې کوم ریزلټ راشي په دغه کې مې مو سره دا کیپیبلیټي چې زه پکې دغه کې ویلیو واچم چې مو سره راځي نو داسې قسمه ډیرایویټیو ته موږ ډیرایویټیو ایټ ا پوینټ یو زه به تاسو ته پکې وخه او مام چا پکې څرنګه کیږي په ډیرایویټیو ایټ ا پوینټ او په پارشل ډیرایویټیو دا درې قسمه ډیرایویټیو چې موږ سره کیږي په درې وړو کې لګ لګ ډیفرنٹ شته خو یغه لپاره پری ریکویزیټ موږ سره دای او سمبولیک ویریبل الریډي ګوره دلته که تاسو خیال وکړو دلته موږ سره چې دا څه شی راغلو ګوره دا والیوم دا یو موږ شی واخستو فنکشن ما خسته کنه او دا فنکشن چې زه که تاسو خیال وکړو ریکارډینګ هم چیرته واوریدو تو فکر ته میلاو شولو اکه زه بار بار سمبولیک ټکی کم چې دا سمبولیک فنکشن دی او دلته موږ سره دا څه شی دی دا چې کوم دا کیوبیک شکل کې موږ سره دلته دا شکل ردرومي خکوري کنه خکوري دا موږ سره د سمبولیک ویریبل او د فنکشن د پاره د اصل کې ریپرزنټیشن دی دلته زه شي کوم فور ایگزامپل زه یو ویریبل جوړم اس واي ام اس مطلب دا سمبولیک مو سره یو ویریبل جوړ کا وغله زه نه ما شي کوم دلته ګورم چې وینا واي مکړلو انټر مکړو په لاست کې بدلته شي وشي د سمبولیک ویریبل براشي قبل تاسو کتای شو د شي په لاس کې راغلو اوس په دغه سمبولیک ویریبل او په دغه فنکشن کې مو سره شي ډیفرنٹ نشته د دلته چې کوم ریپرزنټیشن دی دغه والا او که تاسو فور ایگزامپل ډبل کلیک په دغه باندې وکړو نو دا الریډي مو سره شي ډبل کلیک م په وکړلو دلته تاسو کتای شو چې ور سره لیکلای دی اس واي ام
دا اصل کې ایبریویټډ فارم کې لیکلی چې دا څه دی دا یو 1 کراس 1 سیمبولیک ویریبل دی اس واي ام ورسره لیکلی د سیمبولیک ویریبل دپاره موږ سره اس واي ام لیکي فار ایگزامپل دا چې کوم دا فنکشن دی په دغه باندې زه ډبل کلیک وکم دا یې موږ سره څه لیکلی دغه سره لیکلی چې دا یو انلاین سیمبولیک فنکشن دی دلته دا کمپلیټ فنکشن یې ورکړی دی نو دا تاسو سره یو انلاین سیمبولیک فنکشن دی او دلته موږ سره چې کله ګورئ یو فنکشن سیمبولیک نه وي نو یې موږ سره په میټریکس فارم کې رادرومي په ارې فارم کې رادرومي فار ایگزامپل دلته زه ګوره بیا لیکم y از ایکول ټو فار ایگزامپل دلته مو څه کړلو دا چې کوم سیمبولیک ویریبل دا مو ورایټ کړلو دغه نه مو یو څه جوړ کړلو دغه نه مو یو 2 ډایمنشنل ارې جوړ کړل انټر مکړلو او دلته تاسو کتای شو اتوماتیک دا لاست ویریبل چینج شولو شکل یې چینج کړلو اوس که دلته زه کلیک په وکم دلته مو سره الریډي دغه یو خو ډیټا ټایپ چینج شولو ډبل لوا وخت دا سیمبولیک وو اوس په دغه کې ډبل ټایپ ډیټا راغله ډبل کلیک سره مو سره دا اکسس شولو او دلته ان تاسو کتای شو وخت اس واي ام په لیکلای وو اوس دغه څه ولیکلو دغه ډبل ولیکلو او دلته په کې دا ویلیو مخاله چې مو سره څه راغله په دا 1 1 ایر مطلب دا مو سره 1 کراس 1 میټریکس کریټ کړلو په دا 1 کراس 1 میټریکس په دا اولنی انډیکس باندې مو سره څه مو په کې چون کې ویلیو اچاله دا ویلیو په اچل شوی او لیبل په څه لګیدل لیبل په وای لګیدل نور به ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې بیا وکړو